کې مشرکین مکه چې کوم مشران وغیره او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړو چې د الله پیغمبره ستا په خوا کې چې کوم غریبانان صحابه کرام دي، یعنی بلال رضی الله عنه، صہیب رومی رضی الله عنه، دغه رنګ نور صحابه کرام چې کوم غریبانان، نو موږ ستاسو خوا نه د دې وجې نه راځو چې ستا مخې ته ستا خوا ته هغه خلک ناست وي هغه زموږ په غلامۍ کې مخکې زموږ غلامانو، نو موږ ته ستا په مجلس کې چې دوی ناست دي او موږ راځو نو موږ ته ځان بد ښکاري. لہذا داسې وکړه چې دا غریبانان صحابه کرام دي د خپل ځان نه وشړه، نو موږ به ستا مجلس ته راشو. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل وما انا بطوارد المؤمنین، زه خو مؤمنانو لره شړونکی نه یم. نو بیا ورته ووایي دغې رؤساو دا کوم مشران چې د مشرکین وو دوی ورته ووایي خیر دی هر ټیم یې مه شړه، خو چې کله موږ ستاسو مجلس ته راځو نو په دغه ټیم کې دا غریبانان صحابه کرام د ځان نه پاسوه چې موږ ته ځان بد ښکاري. نو حضرت عمر رضی الله عنه دا خبره وکړه چې په دې کې د الله پیغمبر څه حرج دی، مسلمانان صحابه کرام دي دغه هسې زموږ د ملګري دي، خو چې دوی کله راځي نو د غریبانان صحابه کرام دي چې کوم یادي دي پاسوه هغه زموږ هسې ملګري دي. نو دوی چې کله پاس دوی راشي نو کیدای شي دوی د الله ایمان نصیب کړي. نو الله پاک جل شانه دا آیتونه راولېږل چې د الله پیغمبر د صحابه کرام چې دي د ځان نه مه شړه، دا خلک ایمان والا نه دی، دوی مه شړه، دا خو چې کوم دی ډېرې غټې قربانۍ ورکړل دي تا سره. چې کله دا آیات نازل شو نو حضرت عمر رضی الله عنه فرمایل زما رای خطا وه، ما خطایي کړې وه په خپله رای کې. نو څنګه هغه وشړي صحابه کرامو کې چې کوم غریبانانو یې قربانۍ څومره غټې قربانۍ ورکړې، او دوی خو د ایمان په نیت باندې هم نه راتلل، خو راتلل مجلس ته، په دې مجلس کې دوی کې دومره تکبر چې خپل ځان ورته په دغې غریبانانو باندې بد ښکارېدو. نو نبي علیه الصلاة والسلام دوی دوی د ځان نه وشړ، حالانکې قربانۍ خو دغې خلکو ورکړي دي. څومره چې صحابه کرامو قربانۍ ورکړي دوره ول الله جل شانه درجې اوچتې کړي. بلال حبشي رضی الله عنه چې دی دا پلار په نیکه باندې غلام دی، د رنګ چې کوم دی تک تور دی، مال ورسره نشته، جیداد یې نشته دی، خو راغلی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم لمنې کلکه نیول. څومره تکلیفونه صحابو دي دې صحابو ته رسېدلي. بلال رضی الله عنه په سخته ګرمۍ کې هغه واقعه په ذیل اعمال کې شته دی چې په سخته ګرمۍ کې به دی په تودو شګو باندې واچو، په سینه به ورته ګټ کېښودو او ورته وی یا په دې حالت کې مړ شه او یا چې کوم دی د اسلام نه وړه. هغه په هغه حالت کې چې د هغې غلام و، د هغې غلبه وه د پاسه نه، او په زخمي حالت کې به بیا چې کوم دی په تودو شګو باندې واچو، بیا به راښکلی شو او دو په هغه حالت کې وی احد احد احد، عبادت لایق صرف یو دی، صرف یو دی، صرف د شپې به په زنځیرونو کې وتړو، د کیکرو ازغي به پسې وکتل، ازغو والا لختې په هغې باندې به ووهو. څه چې کولو که نه د حضرت بلال رضی الله عنه سره یې کړي دي او دغه رنګه د نورو صحابه کرامو سره. خو دوی په هغه سختو کې چې کوم دی نه الله پرېښی دی، نه ایمان پرېښی دی، او نه رسول الله صلی الله علیه وسلم پرېښی، په خپل ایمان باندې کلک ولاړو په سختو کې. نو الله ورته دومره لویه درجه ورکړله چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم معراج ته تلو نو اسمانونو کې روان دی او مخکې د خپو د چاکشار ځي. نو نبی علیه السلام د جبریل امین نه تپوس وکړو، جبریل زمان سره د خپو دا کشار د چا روان دی، څوک دی خپې چې کشي؟ وی دا حضرت بلال رضی الله عنه. تاسو سره دومره محبت دی، دومره قربانۍ او دومره سخت د دین دپاره تېرې کړي دي چې په ځمکه باندې ګرځي، الله د خپو دا کشار په عرش باندې تا ته رارسي. یو ورځ چې کوم دی وي نبی علیه الصلاة والسلام روټۍ خوړله، پېشمنې یې کوه. نو هغه وخت خو ګړی نه وي، خو خلکو به سبا ته کته. نو نبی علیه السلام ډوډۍ خوري، حضرت بلال رضی الله عنه د الله پیغمبره سبا ختلی دی، ډوډۍ پرېږده، پېشمنې بس. نبی علیه السلام بیا ډوډۍ خپله جاري ساتله، پېشمنې یې کو، بیا ورته وایي د الله پیغمبره سبا ختلی دی. حضرت بلال رضی الله عنه ته وایي نبی علیه السلام بیا خپل پېشمنې جاري ساتو، په درېیم بیا په الله قسم د الله پیغمبره سبا ختلی. نبی علیه السلام خپله ډوډۍ واپس شکور کې کېښو. بلال ورته وایي د الله پیغمبره یو پیره مې درته ووایي سبا ختلی دی، تاسو خپله ډوډۍ جاري ساتله، په دویمه پیره مې درته ووایي تاسو بیا خپله ډوډۍ جاري ساتله، په درېیمه پیره چې کله ما قسم وخوړ نو تاسو خپله ډوډۍ واپس شکور کې کېښوده. نبی علیه السلام ورته وفرمیل بلاله دا تا چې کوم رڼا لیده دا زما د مخ مبارک رڼا و، دا د سبا د خطو رڼا نه وه، سبا نه وختلې. تا چې یو پیره ووي هم سبا نه وختلې، تا چې دویمه پیره ووي نو هم سبا نه وختلې،
تا چې درېمه پیره ووینو سبا نه وختلی خو چې تا کله قسم وخوړو نو ستا په دې قسم باندې الله د ټیم نه مخکې سبا کو چې ته په دې خپل قسم کې دروغجن نشي د دې د وجې ستا د دې قسم الله لاجو ساتو نو هغې سختې تېره کړې وې الله ولې بیا د درجات ورکړي نو دې ظالمانو به صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د رزیلان وي دا رزیلان د ځان نه وشړه نو موږ به ستا مجلس ته راشو الله ورته وفرمایل دې ته زما هېڅ حاجت نشته دی کوم غریبانان چې د زړه نه مسلمانان دي او په تا باندې کلک ایمان راوړی دی په سخته کې سره ولاړ دي الله ډېر قدردان ذات دی چې هغه سختو کې سره صحابه کرام ولاړو چې ته تنها وي اوس چې کوم دی د اسلام غلبه شو مشران څه وایي چې موږ ایمان راوړو او بیا د ایمان دپاره شرط دا ګرځي چې دا غریبانان وشړه کوم چې سختې تېرې کړي دي کوم چې در په ړومبي وخت کې ملګري شي شرطه به داسې نه کوي دی به صحابو د رزیلان وي دا رزیلان د ځان نه وشړه څنګه چې نوح علیه السلام د خپل خلک راغی ورته وی دا رزیلان د ځان نه وشړه دقه شان د نبي علیه السلام ته وی دا رزیلان وی رزیل چاته ویلی شي رزیل هغه چاته ویلی شي چې کم سړی دین خرڅ کړي دنیا پې واخلي دین خرڅ کړي پرېږدي او دنیا واخلي د رزیل ویلی شي خپله دنیا پې جوړه کړي او ارزل غټ رزیل چاته ویلی شي ارزل ورته په عربۍ کې وي د هغې کس ته ویلی شي چې دین خرڅ کړي او پردی دنیا پې جوړه کړي مطلب دا چې په خپله د دین کار پرېږدي او د خلکو دپاره په دنیا کې ولګي وي دا د ټولو نه غټ رزیل دی رزیلان خو دوی په خپله و چې دین یې خرڅ کړی و او د دنیا دپاره او د خپلو بال بچ دپاره په دنیا کې لګېدلي نو فرمایي الله نو چې کله دا آیات راغی نو حضرت عمر رضی الله عنه ما په خپل اجتهاد کې خطا شوی ما په خپله رایه کې خطا شوی خطا مې کړې ده